On 26th of May, Europe was electing their representatives while the barbaric Pakistan army were killing the same elected members. Actually, this is not the first time Pakistan army has a history of massacre. Pakistan army has killed over 400,000 Bengalis in 1971. Pakistan army has killed innocent Balochs. And from specifically from last 20 years, Pakistan army has been involved in killing over 70,000 Pashtuns. On 25th of May, in the area of Macha by the Khair Wazir area, there was an unpleasant incident occurred on 25th of May, and women and children were injured during that incident, and the peaceful protesters started protesting against that incident, but Pakistan army again tortured those innocent children and women, and thereafter on 26th, people gathered and started a second protest, and that was the reason Ali Wazir and Mohsin Dawar joined them at Khan Kamal Waziristan area. While they were crossing Pakistan military checkpost, Pakistan army started straight gunfire on those innocents. And they killed 13 innocent people and injured more than 40. Pashtun Tahfuz movement is an anti-war and human rights organization, a movement, and it has exposed Pakistani army involvement in terrorism, in supporting terrorists. That's why from the very beginning, Pashtun Tahfuz movement leaders has been the victim of Pakistan army. They have killed Professor Arman Loni. They tortured Abdul Qayyum Uthman Khair in Lorelai, who is the eyewitness of the Arman Loni case. They threatened renowned human rights activist Sanai Jha, and now they have killed 13 people and attempted murder of Ali Wazir and Mohsin Dawar. Pakistan army has violated its own constitution. They have ruled the country for more than 40 years directly by imposing military martial law. And they have of course violated United Nations Human Rights Convention. United Human Rights Convention clearly say that every citizen of a country is free to move, free to express, while Pakistan army in contrary has been killing innocent protesters. Here today in this demonstration, we condemn this. We, the representative members and supporters of PTM, in today's demonstration in Copenhagen, have the following demands. This demonstration demands that a commission must immediately be formed to investigate the Khair Kamal massacre and bring Pakistan army personnel involved in the killing and torture of peaceful protesters to the court of law. Today's Copenhagen demonstration demands an immediate release of Ali Wazir, Mohsin Dawar and all arrested leaders and members of PTM, and dismissal of all fake cases against innocent protesters. Pakistan army and its intelligence agency ISI must stop
assassination, abduction, arrest, harassment and surveillance of PTM leadership, members and supporters. A Truth and Reconciliation Commission for a thorough investigation of extrajudicial killing, civilian deaths, in suicide attacks, landmine explosion, bomb blast and economic and social destruction of Pashtun-dominated region. Pakistani government and army must take immediate action to clear the landmines in Pashtunkhwa, which has taken lives of thousands of people, mainly children. Pakistan Army and ISI must present all missing persons to the court of law. And there are almost over 8,000 missing persons whereabout is still unknown. They should be presented to the court of law, and if found not guilty, they must be released immediately. A judicial commission must be formed to prosecute the killer of school children in APS Peshawar school attack. During this incident, till now there are number of arrests, like in Banu, Sardar Asif, Nadeem Askar, and all other activists has been arrested. We demand the immediate release of those peaceful protesters. ډیرو قدرمنو ملګرو زه لږ په اردو کې خبرې کول غواړم څه د امبیسي څخه خلک راغلي دي چې هغوی ته جیسے کہ آپ کو معلوم ہے کہ خڑکمر ریجن میں خڑکمر وزیرستان میں پاکستان آرمی نے نیتے پروٹیسٹر کو گولیاں چلا کر 13 بندوں کو شہید کیا ہے. The world is watching. Pakistan Army has killed. The world is watching. پاکستان آرمی آپ اندازہ لگائیں کہ اتنے انکانسٹیٹیوشنل انہیومین ایکٹس کر رہی ہے کہ نہ صرف جو مرے ہیں بلکہ جو زخمی ہوئے ان کو باقاعدہ علاج کرنے ہی نہیں چھوڑا جا رہا ہے. وہاں پہ کرفیو نافذ کیا گیا ہے. ہماری ڈیمانڈ ہے اس ڈیمانسٹریشن کہ وہاں پہ انٹرنیشنل میڈیا آپ اندازہ لگائیں 21ویں صدی میں پاکستان کے ایک ریجن میں میڈیا کو نہیں الاؤ کیا جا رہا, انٹرنیٹ کو نہیں چھوڑا جا رہا, ٹیلی فون لائنز کاٹ دی گئی ہے. آپ اندازہ لگائیں کہ ٹیلی فون لینڈ لائنز ایون کاٹ دی گئی ہے تاکہ یہ جو ان لوگوں نے ماسیکر کیا ہے وہ لوگوں کو پتہ نہ چلے. لیکن پشتون تحفظ موومنٹ پہلے دن سے نان وائلنٹ رہی ہے اور ہمیشہ رہے گی. لیکن دنیا کے ہر کونے میں جیسے آج کو پنے گن میں دنیا کے ہر کونے میں انشاءاللہ ہم اپنی آواز اٹھائیں گے تاکہ یہ بدنام زمانہ ٹیررسٹ اسپانسرنگ آرمی کو ہم ایکسپوز کر سکیں. ہم اس ڈیمانسٹریشن میں موجود تمام ڈیمانسٹریٹر ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ علی وزیر اور محسن داور کو جلد سے جلد رہا کیا جائے. ان تمام ساتھیوں کو جو آپ گرفتار ہیں ان کو رہا کیا جائے, کیونکہ یہ نہ صرف پاکستان کانسٹیٹیوشن کے خلاف ہے کہ ایک سٹنگ ایم این اے کو آپ گرفتار ہی نہیں کر سکتے بغیر کہ اسپیکر آف اسمبلی کی اجازت کے بغیر. اٹ مینس کہ پاکستان آرمی خود اپنے کانسٹیٹیوشن کو وائلیٹ کر رہی ہے. ہم ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ ان کو جلد سے جلد رہا کیا جائے اور جو بھی پاکستان آرمی کے آفیسر انوالو ہیں ان سارے ماسیکر میں ان کو جلد سے جلد کوڈ آف لا میں پریزنٹ کیا جائے اور سزا دی جائے, سخت سے سخت سزا دی جائے. دوسری طرف پورے پشتونخوا میں احتجاج شروع ہے. اسی طرح چمن میں جو احتجاج شروع ہے اور ان میں ساتھیوں کو گرفتار کیا گیا ہے, ملا موران کو حالانکہ کورٹ نے اجازت دی ہے, آرڈر جاری کیے کہ اس کو ریلیز کیا جائے, باوجود اس کے پاکستان آرمی اس کو ریلیز نہیں کر رہی. یہی وقت ہے کہ تمام
پاکستانی تمام ریجن کے لوگ کھڑے ہو جائے، اتحاد کرے، یونٹی کا مظاہرہ کرے اور اس باربیرک آرمی کے خلاف ووٹ کرے ہو تاکہ یہ پورے خطے میں امن آئے، پورے ریجن میں امن آئے، خوشحالی آئے. یہ ہماری ڈیمانڈ تھی. آپ سب کو یہ منظور ہے؟ منظور ہے، منظور ہے. آپ سب کو میں الف آپ سب سے لوں گا. جوڑے میں تاسو مختگر راسی زبط جس زوائم تاسی آغا مختراسی تکراری میں نقیب خان یہ عہد کرتا ہوں جب تک پشتون عوام کو ان کے حقوق انسانی آئینی حقوق نہ ملے اس وقت تک جدوجہد جاری رکھوں گا انشاءاللہ. میں نقیب خان امید ظفر یہ عہد کرتا ہوں جب تک علی وزیر مسندور نندی مسکر ملا بوران اور تمام ساتھیوں کو رہا نہ کیا جائے. ہم آرام سے نہیں بیٹھیں گے. میں امید خان یہ عہد کرتا ہوں کہ جب تک پاکستان آرمی جرنل دہشت گردی کا سپورٹ بند نہ کرے اس وقت تک ہم جدوجہد جاری رہیں گے. میں نقیب خان یہ عہد کرتا ہوں کہ جب تک ہمیں آئینی حقوق نہ ملے منظور پشتون کا ساتھ نہیں چھوڑیں گے. منظور کا ساتھ نہیں چھوڑیں گے. یہ جو دہشت گردی ہے، یہ جو غنڈہ گردی ہے، اس کے پیچھے وردی ہے. یہ جو دہشت گردی ہے، اس کے پیچھے وردی ہے. یہ جو گنڈا گردی ہے، اس کے پیچھے وردی ہے. یہ جو مارا ماری ہے، اس کے پیچھے وردی ہے. یہ بجوا مجوا، یہ غفورا مفورا، یہ کرنل جرنل، نر وزیر علی وزیر، نر وزیر زخمی وزیر، نر وزیر زخمی وزیر. چې ایمان یې سپین دی خبرې مې سپین دي په چمن کې ملا باران چې زموږ امام دی زموږ مشر دی زموږ مشري دی د پاکستان دغه خفیف ادارو د خوا څخه تشدد پر روان دي. د دې په مردارو خانه کې هغه ته دوه روژه مات راوړي چې هغه ورته ویلي ده د دهشتګردۍ په پیسو رانیول سوي چې زه روژه مات نه کوم ورې وژئ تږئ د دغه دهشتګردو په لاس کې دي. تشدد پر شروع دی. دا 2 ورځې کېږي نن یې درېیمه شپه ده. جمن ځوانانو ډېره شاوخوا خانه یې محاصره کړې ده. ډېر یې موږ عدالت ته بیایو، عدالت یې بولدي، عدالت یې لکړي چې دا سړی بې ګناه دی لا یې کوي مګر پاکستان فوج ته یې نه لکړي. وایي دا پښتون دی ملا دی په دې پسې خلک درېږي. په هغه خلکو پسې چې خلک درېږي هغه دوی نه پرېږدي. د مخ سړی چې درولي د مخ سړی چې پښې ورماتوي لیونی کوي یې پرېږدي نه. د ملګرو سره خاص دا دی تشدد لارې اختیار کړي. د چمن د ملګرو سیمې دا خاص دي چې د پاکستان فوج غواړي چې ته د عدم تشدد لار پرېږدي چې دوی د مرمۍ خولې درته راواړي. دا به هېڅکله د دوی د ارمانونه پوره نه شي. موږ به د عدم تشدد لار د هغه څه ټینګه نیسو چې تر هغه وخته زموږ د مشرانو د خوا څخه غږ نه وي سوی. محسن داوړ وګوره په وزیرستان کې به میرانشاه کې ناست دی.
در هغه وخت پورې چې به شاوخوا محاصره کړي دا دهشتګرد فوج د خوراک شیان یې پر بند کړ په میلیونو انسانان یې ووژل څلور ساعته چلولي د خوراک شیان یې نه پر پرېښول په دا فرض روژې کې په دا ګرمي کې اخر هغه خپل ځان ګرفتاره کړي چې دا دهشتګرد د عوام وږي ساتي خو دوی موږ د تشدد د لارې څخه راګرځي دا لار به جاري وي د ملګرو سره خواست دي د چمن ټول ولس ټول ځوانان ته مې د زړه تعالی سلام دي مننه دا یو ورته حل بیا خو یو بل ویډیو جوړو په هغه کې پی ټي ایم وایو میں پی ٹی ایم بیا وجوی منصور جان پشتو کی لغال میں اب آپ تمام ساتھیوں سے ایک حلف لینا چاہتا ہوں تاکہ یہ پاکستان آدمی تک پہنچ جائے کہ عوام منظور پشتون کا ساتھ دے رہے ہیں میں جو کہوں گا آپ میرے ساتھ وہ ریپیٹ کریں انشاءاللہ ہم پی ٹی ایم یہ عہد کرتے ہیں کہ جب تک پشتون عوام کو انسانی آئینی حقوق نہ ملے اس وقت تک ہم چین سے نہیں بیٹھیں گے انشاءاللہ ہم پی ٹی ایم یہ عہد کرتے ہیں کہ جب تک ہمیں حقوق نہ ملے منظور پشتون کا ساتھ دیں گے ہم منظور پشتون کا ساتھ دیں گے ہم پی ٹی ایم اس وقت تک چین سے نہیں بیٹھیں گے اس وقت کی چین سے نہیں بیٹھیں گے جب تک پاکستان آرمی کرنل ٹیررسٹ سپورٹ بند نہ کرے ہم پی ٹی ایم یہ عہد کرتے ہیں کہ جب تک علی وزیر محسن داوڑ غلام رام ندیم اسکر اور تمام ساتھیوں کو رہا نہ کیا جائے چین سے نہیں بیٹھیں گے ہم پی ٹی ایم عہد کرتے ہیں کہ جب تک ہمیں حقوق نہ ملے پشتون کا ساتھ آخری دم تک دیں گے ہم منظور پشتون کا آخری دم تک دیں گے منصور کریم کا پشتون کے سوال اغلو شاغلو یو پیغام منظور پشتون ته ورکوو زبې په پښتو وایم تاسو به زما سیبې تکراروئ موږ اروپا میشته پښتانه نر او ښځې به تر هغه وخته پورې د منظور پشتون سره ولاړ یو د منظور پشتون به ملاتړ یو تر هغو چې د منظور پشتون غوښتنې د پاکستان حکومت او پوځ نه وي ورپوره کړي او موږ دا هوډ کوو چې موږ به خپل هر وس او توان په اروپا کې کاروو او د منظور پشتون وشاته به ولاړ یو او نور پښتانه به هم د مبارزې ته رابولو نر پښتون بهادر پښتون